أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لام را تلك آيات الكتاب وقرآن مبين. ألف لام را دا د الهی کتاب او څرګندونکي قران آیاتونه دي. وما يود الذين كفروا لو كانوا مسلمين. لری نه ده چې هغه وخت راشي چې همغه خلک چې نن د اسلام د دعوت له منلو نه انکار کړی دی په پښیمانتیا سره ووایي چې کاشکې موږ د تسلیم سر ښکته کړی وای. ذرهم يأكلوا ويتمتعوا ويلههم الأمل فسوف يعلمون. پریږد دوی چې وخوري وڅخي او خوندونه واخلي او دروغجنې هیلې په هیره کې واچي ډېر ژر به دوی ته معلومه شي. ما أهلكنا من قرية إلا ولها كتاب معلوم. موږ چې له دې نه مخکې هره سیمه هلاکه کړې ده د هغې لپاره مو د عمل یو ټاکلی مهلت لیکلی و. لا تسبق من أمة أجلها وما يستأخرون. هیڅ قوم نه له خپل ټاکلي وخت نه مخکې هلاکېدی شي نه له هغه نه وروسته پرېښودل کېدی شي. وقالوا يا أيها الذي نزل عليه الذكر إنك لمجنون. دوی وایي ای هغه سړی چې ذکر یعنی قرآن در باندې نازل شوی دی ته په رښتیا سره لیونه یې. او ما تأتینا بالملائکة ان کنت من الصادقین. که ته ریښتونه یې نو زموږ په وړاندې دې په رښتیا ولې رانه وستلې. لا ننزل الملائكة إلا بالحق وما كانوا إذا منظرين. من پرختي هسي ننازلو هغوی چه کل کزیگی نو لا حق سر کزیگی و بیا خلکو تا مهلت نور کول کی. إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. پاتی شو دا ذکر یعنی قرآن دا مونږ نازل کړی دی او مونږ په خپله د دې ساتندویان یو. ولقد ارسلنا من قبلک فی شیع الاولین. ای محمد صلی الله علیه وسلم مونږ له تانه مخکې په ډیرو تیرو شو قومونو کې پیغمبران لیږلي دي. وما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون. هیڅ کله داسې نه ده شوي چې هغو ته کوم پیغمبر راغلی وي او هغوی ورپورې مسخرې نه وي کړي. كذلك نسلكه في قلوب المجرمين. د مجرمانو په زړونو کې خو مونږ دغه ذکر همدغسې لا يؤمنون به وقد خلت سنة الأولين. د سیخانو په څیر ټومبو هغوی پرې ایمان نه راوړي له پخوا نه د دغه ډول خلکو همدا کړنلاره ده. ولو فتحنا عليهم بابا من السماء فظلوا فيه يعرجون. که مونږ پر هغو باندې د آسمان کومه دروازه پرانیستې وای او هغوی په رڼا ورځ پکې ختلی هم وای. لقالوا انما سكرت ابصارنا بل نحن قوم مسحورون. بیا به یې هم همدا ویل چې زموږ سترګې غولول کی بلکې پر مونږ کوډې شوي. ولقد جعلنا في السماء بروجا وزيناها للناظرين. دا زمون چار جوړونه ده چې په آسمان کې مونږ ډېرې محکمې کلاګانې جوړې کړې او هغه مو د نندارچیانو لپاره ښایسته کړي دي. وحفظناها من كل شیطان رجیم.
او له هر رټل شوی شیطان څخه مو هغه خوندی ساتلی دی هیڅ یو شیطان هغه ته لار نشي مندلای مگر دا چې الا من استرق السمع فاتبعه شهاب مبين څپه پټه چلول وغو باسي او کله چې هغه په پټه چلول د وغنیولو هڅه کوي نو یو روخانه پلوشه تعقیبوي مکه غړولې په هغې کې مو غرونه نصب کړي په هغې کې مو هر ډول شنیلي په ټاکلې موضونه اندازه راټوکولي او په هغې کې مو د ژوند وسایل برابر کړي ستاسې لپاره هم او د هغو زیاتره مخلوقاتو لپاره هم چې تاسې د هغو روزي رسوونکي نه یئ هیڅ شی داسې نشته چې د هغه خزانې له موږ سره نه وي او موږ چې هر شی نازلوو په یوه ټاکلې اندازه کې یې نازلوو بارداروون کی بادونه مونږ لیږو بیا له آسمان اوبو ورو او په هغو اوبو سره تاسې خړوبه کوو د دې زیرمې خزانه داران تاسې نه یاست ژوند او مرګ مونږ ورکوو او همدا مونږ د ټولو شیانو وارث یو ولقد علمنا المستقدمين منكم ولقد علمنا المستأخرين لتاسن مخکی چې کوم خلق تیر شوی دی هغوی هم مونږ وینو او وروسته راتلونکي هم زمونږ تر نظر لاندې دي وإن ربك هو يحشرهم إنه حكيم عليم په باوري ډول به ستا رب دغه ټول را پاڅوي هغه حکیم هم دی عالم هم ولقد خلقنا الانسان من صلصال من حمأ مسنون مونږ انسان د بویناکې خټې له وچ کو دوړې نه پیدا کړ والجان خلقناه من قبل من نار السموم او له هغه مخکې مونږ پیریان د اور له شغلې نه پیدا کړي وو قال ربك للملائكة إني خالق بشرا من صلصال من حمأ مسنون او هغه وخت یاد کړه چې ستا رب پرښتو ته وویل چې زه د بویناکې خټې له وچ کو دوړې نه یو بشر پیدا کوو فإذا سويته ونفخت فيه من روحي فقعوا له ساجدين كل شيء هغه بشپړ کړم او له خپل روح نه یو څه پکې پوکړم نو تاسو ټول د هغه په وړاندې په سجده پریوزي فسجد الملائكة كلهم أجمعون نو ټول پرښتو سجده وکړه مع الساجدين کړه بیل ابلیس نه چې هغه د سجده کوونکو له ملګرتیا نه انکار وکړ قال يا ابلیس ما لك الا تكون مع الساجدين پروردگار پوښتنه وکړه اے ابلیسا پر تا څه وشول چې تا له سجده کوونکو سره ملګرتیا ونه کړه قال لم أكن لأسجد لبشر خلقته من صلصال من حمأ مسنون
هو زما دا کار نه دی چې دغه بشر ته سجده وکړم چې تا هغه د بوینا کې خټې له وچ کو دوړي څخه پیدا کړی دی. قال فاخرج منها فإنك رجيم. پروردگار وفرمایل ښه ده ته له دې ځایه ووځه ځکه چې ته رټل شوی. وإن عليك اللعنة إلى يوم الدين. أو أوس دجزاتر ورجي بوري برتا لعنت. قال رب فأنظرني إلى يوم يبعثون. غارزو كرزما پروردگار چدا خبر ده نو ته ماته تر هغه ورځې پورې مهلت راکړه چې ټول انسانان دو هم زل را پات ورشي. قال فإنك من المنظرين. الله فرمایل خدا تا ته تر هغه ورځې پورې مهلت الى يوم الوقت المعلوم. دای چې ده هغه وخت مون ته معلوم ده. قال رب بما أغويتني لأزينن لهم في الأرض ولأغوينهم أجمعين. هو الزما پروردگار څنګه چې تا بې لارې کړم په همغه شان به اوس زه په ځمکه کې د دوی لپاره د غولوونکو وسایلو په وړاندې کولو دوی ټول بې لارې کړم. إلا عبادك منهم المخلصين. پرته ستا له هغو مخلصو بندگانو څخه چې تا هغوی له دوی نه خالص کړي وي. قال هذا صراط علي مستقيم. الله فرمایل دا هغه لار ده چې سم مسیحه ما ته را رسېدلې ده. إن عبادي ليس لك عليهم سلطان إلا من اتبعك من الغاوين. بیشک څوک چې زما رښتیني بندگان دي پر هغو به ستا زور نه رسېږي. ستا زور به یوازې پر هغو بې لارې شوو خلکو باندې ورسېږي چې ستا پیروي وکړي. وإن جهنم لموعدهم أجمعين. او د هغو ټولو لپاره د دوزخ اختار دی. لها سبعة أبواب لكل باب منهم جزء مقسوم. دا دوزخ چې د ابلیس پیروانو ته یې اختار ورکړ شوی دی اووه دروازې لري. د هرې دروازې لپاره له هغو نه یوه برخه خاص کړای شوې ده. إن المتقين في جنات وعيون. د دې پر خلاف پرهیزګاران به په باغونو او چینو کې وي او هغو ته به وویل شي چې ادخلوها بسلام آمنين. دې ته ور ننوځئ له سلامتیا سره بې ویرې او بې خطره. د هغو په زړونو کې که لږ ډېره کینه وي هغه به مونږ ترېنه وباسو. هغوی به په خپلو منځو کې لکه ورونه ورونه یو بل ته مخامخ پر تختونو باندې کینی. لا یمسهم فیها نصب وما هم منها بمخرجین. هغو ته به نه هلته څه کړاو ورسېږي او نه به له هغه ځایه وویستل شي. نبئ عبادي أني أنا الغفور الرحيم. ای پیغمبره زما بندگانو ته خبر ورکړه چې زه ډېر ښه بخونکی او مهربان یم. وأن عذابي هو العذاب الأليم. خو د دې تر څنګ زما عذاب هم ډېر دردناک عذاب دی. ونبئهم عن ضيف إبراهيم. أو دويت اللقشان دي إبراهيم عليه السلام دي ميلمنو قصوا وروا. إذ دخلوا عليه فقالوا سلاما قال إنا منكم وجلون. کله چې هغوی هغه ته راغلل او ویې ویل پر
تا دی سلام وی نو ابراهیم ویل مون لتا سن ویری و غو زواب ورکر مو ویری گا مون تا تا دیو پو حلق زیر ایدر کو ابراهيم عليه السلام ويل آية تاسي پدي زور والي كي ما تد اولاد زهره را كوي لك فكرو كي دا تسنگ زهره ما ترا كوي قالوا بشرناك بالحق فلا تكن من القانطين غو زواب ورکر من تا تا پا حق زهره در كو تاسي نو ميد كي گي من قال ومن يقنط من رحمة ربه إلا ابراهيم عليه السلام وویل د خپل رب رحمت نه خو گمراهان نه امید کی قال فما خطبكم ايها المرسلون بیا ابراهيم عليه السلام پوښتنه وکړه اے د خدای استازو هغه څه خبره ده چې تاسو ورته راغلي یاست قالوا انا ارسلنا الى قوم مجرمين وویل مونږ د یو مجرم قوم لورې ته لیږل شوي یو إلا آل لوط إنا لمنجوهم أجمعين یوازې د لوط علیه السلام کورنۍ مستثنا ده هغوی ټول به مونږ وژغورو پرته د هغه له مېرمنې چې إلا امرأته قدرنا إنها لمن الغابرين د هغې په باب الله فرمایي چې من مقدره کړې ده چې هغه به له بېرته پاتې کېدونکو څخه وي فلما جاء آل لوط المرسلون بیا کله چې دغه استازي لوط ته ورسېدل قال انکم قوم منکرون نو هغه وویل تاسې ناشنا ښکارېږئ قالوا بل جئناك بما كانوا فيه يمترون وغو زواب ورکر نا بلکه من لهم غد سسر دترا قلیو چه ده غپرا تک ده خلق شکمن وأتيناك بالحق وإنا لصادقون من تا ترهیا ویو چه من لحق سر تا ترا غلیو فأسر بأهلك بقطع من الليل واتبع أدبارهم ولا يلتفت منكم أحد وامضوا حيث تؤمرون نؤوس چد شپې یو څه برخه پاتې شي ته له خپلې کورنۍ سره ووزه او په خپله د هغو شا شاته ځه له تاسې نه دې هیڅوک شاته نه ګوري سم سیخه هغې خواته لاړ شي چې تاسې ته حکم کی قضينا إليه ذلك الأمر أن دابر هؤلاء مقطوع مصبحين او هغته من خپل دغه فیصله ورسوله چې د سهار را ختلو سره به د دغو خلکو بنیاد غوڅ کړی شي وجاء أهل المدينة يستبشرون په دې ترڅ کې د ښار خلک د خوښۍ په څپو کې ډوب د لوط علیه السلام په کور وروختل قال ان هؤلاء ضيفي فلا تفضحون لوط علیه السلام وویل ورونو دوی زما مېلمانه دي ما مه شرموئ واتقوا الله ولا تخزون له الله نه وویرېږئ ما مه رسوا کوئ هغو وویل آیا مونږ په وار وار ته نه یې منع کړی چې د ټولې نړۍ ټیکهداري مه کوه قال هؤلاء بناته ان کنتم فاعلین لوط په بې وسۍ سره وویل که تاسې څه مشروع کار کول غواړئ نو دغه زما لوڼې شته عمرک انهم لفي سکرتهم یعمهون
ستا پر روح قسم اے پیغمبره په هغه وخت کې پر هغوی یوه نیشه غوندې راغلی وه چې په هغې کې هغوی له صده وتلي وو. په پای کې د لمر څرک سره سم هغوی یوې قوي چاودنې ونیول. او مونږ هغه سیمه پر بل مخ نسکوره کړه او پر هغو باندې مو د پخې شوې خټې د تیګو باران وغوراو. په دې پیښه کې د پوه زیرکو خلکو لپاره سترې نښانې دي. او هغه سیمه چې هلته دا واقعه پیښه شوې وه په لویه لاره کې واقع ده. ان فی ذلک لآیة للمؤمنین. په هغې کې د عبرت درس دی د هغو خلکو لپاره چې د ایمان خاوندان دي. و ان کان اصحاب الایکه لظالمین. او د ایکی خلق هم ظالمان. فانتقمنا منهم وانهم آلب ایمان مبین. نو گوره چی من لحقون غچ واخیست او ده دو دوار قومون و ورانی شوی سیم پلوی احکارا لارا پرتیدی. ولقد کذب اصحاب الحجر المرسلین. د هجر خلکو هم پیغمبران دروغ جن ګڼلی وو. و آتیناهم آیاتنا فکانو عنها معرضین. موږ هغو ته خپل آیاتونه ولیږل خپلې نښانې مو هغو ته وښودلې خو هغو هر څه له نظره وغورځول. و کانو ینحتون من الجبال بیوتا آمنین. هغوی غرونه توګل کورونه یې جوړول او په خپل ځای بیخي بې تشویشه او ډاډه وو. فأخذتهم الصيحة مصبحين. په پای کې یوې قوي چاودنې هغوی سهار مهال ونیول. فما أغنى عنهم ما كانوا يكسبون. او د هغو ګټلې هغو ته هیڅ په درد ونه خوړله. وما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق وإن الساعة لآتية فاصفح الصفح الجميل. مونز مكا واسمان او ده هغو طول هستي لحقنا پرتا پا بلکم بن سٹ باندی ندی پیدا کری او د پریکړې ساعت یعنی قیامت اروم مرو راتلونکی دی. نو ای محمد صلی الله علیه وسلم ته د دغه خلکو پر بابېزه چارو له شریفانه تیرېدنې څخه کار واخله. ان ربک هو الخلاق العلیم. په یقیني ډول ستا رب د ټولو هستوونکی او په هر څه پوهېږي. مونږ تا ته او داسې آیاتونه یعنی د فاتحې د سورې او آیاتونه مو درکړي دي چې د بیا بیا تکرارولو وړ دي او تا ته مو ستر قرآن درکړی دی. لا تمدن عینیک الا ما متعنا به ازواجا منهم ولا تحزن عليهم واخفض جناحك للمؤمنين. ته هغو دنیاوي ګټو ته سترګې مه اړوه چې مونږ له دوی څخه بېلابېلو خلکو ته ورکړي دي او مو د دوی پر حال باندې خپل زړه ځوروه. دوی پرېږده د مؤمنانو خوا ته پاملرنه وکړه. وقل انی انا النذیر المبین. او نه منونکو ته ووایه چې زه خو ښکاره څرګند اخطار ورکوونکی یم. کما انزلنا علی المؤمنین.
آثمين دا هما غشان اختار دي لكي منغا هغا تفقا چون كت الذين جعلوا القرآن عظيم تلي قليو چه هغو قرآن توتي توتي كرائد فوربك لمسألنهم أجمعين نقصان دا استعاب رب من بأروم رول دي طول نبو تنو كلو چتاسي تسكري دع بما تؤمر وأعرض عن المشركين نو اي پیغمبرا ده کم شي چتا تا حكم كيگي هغا پل ور آواز هوايا او ده مشرکانو يو بطره پروا مكوا إنا كفيناك المستهزئين ستال لوري من ده هغو ملندو وحون كتخا ده غچا خستلو لپار كافيو چه الذين يجعلون مع الله إلها آخر فسوف يعلمون لالله سر بل سوك هم خداي قرزوي دير جرب ديتا حقيقة معلوم شي ولقد نعلم أنك يضيق صدرك بما مونتا معلومه ده چه کمی خبری چه دوی پتا پوری کوی پا حقوص رستا از رده تا خفگان رسی فسبح بحمد ربك و کن من الساجدین ده دی علاج داده چه ده خپل رب له حمد سره ده هغه تسبیح هوه ده هغه پا وران ده سر پا سجده کتکره و اعبد ربك حتى یکیك الیقین او تر هغه وروستي ساعت یعنی مرګ پورې د خپل رب بندګي کوه چې د هغه راتګ یقیني دی.